او تاسو ته په نننۍ شننه کې ښه راغلاست. درنو لیدونکو، ویل کېږي چې په تیرو څو لسیزو کې پاکستان د خپلو ناوړه پالیسیو او سیاستونو له امله په هیواد کې دننه او بهر له ډېرو ستونزو سره لاس او ګریوان دی، او د پاکستان په وړاندې ډېرې سترې ننګونې پرتې دي. په پاکستان کې د ډېرو ناخوالو شتون خپله د پاکستان حکومت د ناسم سیاست زیږنده ده، او اوس د پاکستان د ناسمو سیاستونو له امله د هغوی ولس ته هم ډېر زیان رسیږي. همدارنګه د پاکستان حکومت دننه کوم حالت ته چې وکتل شي، هغوی ډېری خلکو ته خپل لازم حقوق نه ورکوي، او د ډېری خلکو حقوق یې تر پښو لاندې کړي دي. په همدې توګه د پاکستان تر ولکې لاندې میلیونونه پښتانه نن هم د انګریز د قانون لاندې دي، او هغوی هم لازم حقوق نه لري. کله چې یو کس جرم وکړي، د یو کس په جرم ټوله سیمه تر کړاو لاندې راځي، او هغوی ته لوی ستونزې جوړیږي. کله چې بیا د پاکستان پوز د خپلو خلکو وینې وزبیخي، او د وینو د زبیخلو نه وزګار شي، نو بیا کله یو ګوندي او کله بل ګوندي ته لاس غځوي، او حتی د هغوی په وژلو هم لاس پورې کوي. چې د تیرې درېنۍ په ورځ د هند په ولکه کې کشمیر کې دوه هندي پوځیان د پاکستان د پوز لخوا وژل شوي، او ویل کېږي چې سرونه هم غوڅ شوي دي. موږ د پاکستان په سیاست هم خبرې کوو، او همدارنګه د هغوی په کورنۍ ستونزو هم خبرې کوو. او که پاکستان د خپلو ګاونډیو په وړاندې دغه ډول سیاست وکاروي، د دې اغیزې به په پاکستان او سیمه څه شی وي؟ د دغې موضوع د څېړلو او سپړلو لپاره نن راسره په سټوډیو کې میلمانه دي د بلوچو د سراسري شورا مشر جنرال ذوالفقار بلوچ صاحب، او په همدې توګه د سیاسي چارو کارپو آزاد صاحب هم را سره میلمه دی. تاسو ته ښه راغلاست هم ستړي مشي. بلوچ صاحب، څه فکر کوئ د تیرې درېنۍ په ورځ د پاکستان پوځیانو د هند په ولکه کې چې کوم کشمیر د دوه هندي پوځیانې وژلي دي، ویل کېږي چې سرونه یې هم ترې پرې کړي دي، د دوی دغه کړنه څنګه ارزوئ؟ ویل کېږي چې 2003 کال نه په دې خواته دوی سره اوربند هم اعلان کړی و، بیا دوی دغه سی یو کړنه ترسره کوي، دوی کړنه څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو د محترم تلویزیونو لیدونکو ته، کارکوونکو ته، او ګران میلمه ته سلامونه او نیکي. تاسو ته معلوم دی چې پاکستان په خپله په سخت کړاو کې اخته دی فعلا. طالبان، پاکستانی طالبان یا افغاني طالبان، پاکستان داسې انګېري چې پخوا به داسې انګېرل چې دا موږ تربیه کوو خپل د دفاع لپاره، چې د پاکستان د فوج په مخ کې باید یوه حلقه بله، یوه دفاعي حلقه وي، خصوصا د هند په مقابل کې. په دې ورځو کې سخت فشار پر پاکستان باندې، خصوصا پاکستانی طالبان. تاسو ته معلوم دی چې مخکې څو وخته مخکې اعلان وکړ، یو ماده یې داسې نغوښتې وه چې موږ ستاسو سره هغه وخت اوربند اعلانوو، او ستاسو سره مذاکره کوو چې د افغانستان په چارو کې لاس ونه وهي. دا د پاکستاني طالبانو تر فشار لاندې، بلې، او پاکستاني طالبان سخت تر دې د امریکا تر فشار لاندې دي. په خاطر د دې د غل پاکستان لاس وهنې په افغانستان کې سبب کېږي چې امریکایان هلته بمباردونه وکړي، هلته یو نفر مسلم ری لس نفر نور غیر مسلح پښتانه پکې کوي، او دا بمباردونه ټول د پښتنو په خاوره کې کېږي، په پنجاب کې نه کېږي، په بل ځای کې نه کېږي. نو بنا ان پاکستان په خاطر د دې چې د دې طالبانو ملاتړ ځان سره دغه کې، نو په هند باندې اوس اخوا ته توجه دغه کړې ده چې د هند سره اړیکې خرابې کړي، او هلته یو جنګ ګوریلایي جنګ شروع کړي په کشمیر کې، او دا طالبانو د احساسات نه استفاده وکړي، دا واسطه یوه جنګ ته، که څه افغاني طالبان دي او که څه پاکستاني طالبان دي، اوس خو نو جمع هم دی په افغانستان کې جنګونه هم دونه نه کېږي. نو اخوا ته پاکستان هدف دا دی چې دغه طالبانو مخ اخوا ته واړوي او ملاتړ یې ترلاسه کړي، چې یعنې ګویا موږ یعنی دوی دغه چاره یوازې د پاکستان کې د پرتو طالبانو یا میشتو طالبانو د ملاتړ لپاره کې، بلې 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 کور دننه لري، بلې بلې دغه ستونزې غواړي چې پټې کړي، او دغه جګړه یو ډول داسې کړي چې پاکستان هم له دوی نه ملاتړ وکړي. بلې، دا د پښتنو وژل،
دا د بلوچستانو وجل دا ټول تر شو لاندې ونسی د بیخي بی اهمیت جلوه ورکی وای چې موږ جنگ د هند سره د موږ د خاورې ارضي تمامیت په خطر کې نو تاسو خو مسلمانان از مشتاش اسلامي جمهوریت اسلامي پاکستان دی راځي نو موږ سره ملاتړ وکړي چې د هند په مقابل کې وچنګې شو هدف د پاکستان د حکومت دا خبره ده مننه جناب صاحب تاسو څه فکر کوئ د بشري حقوقو لمخې دغه ډول یو قرارداد یا تړون یا حکړلیک یو څو ګولری دی یو واد سره چنور به په بل ډول نه کوو د دې پورته کیږي او په ډیر رحمانتوګه د دوه پوزیانو سرونه وسی یا هغه وجنی دغه ډول کلنه سره ډول ارزوي د بشري حقوقو لمخې نو یو به هم خدای په نامه ان بلوچستان او تاسو لري دومره ته نیکه له سلامونه محترم موضوع دا دی چې د تیرو د پاکستان د وجود د جوړېدو نه بعد درې غټ جنگونه کړي چې اخیری نه جنگ د کارګل جنگ او بیا دا جنگونه په دې سرحداتو باندې مختلفو پوستو باندې جنگونه سره شوي دي خو د جنوري په دریم باندې فکر کوم چې د پاکستان یو سیمن سب وشتل شوی دی او دوه درې کسان زخمیان دي او گزارش دا میډیا کې دغه شو چې دا گزارش د چې د هندوستان د طرف نه حمله شوې ده او دا خلم را شوې ده بیا بل پرون دا دغه وشو چې د انډیا دوه سرتیری دي نه سرونه پرې شوي دي او تر اوسه پورې دا دی چې د دې ډیپلوماتیک چې کوم حالت و تقریبا تیر یو کال کې لږ ښه شو خو د تیرو لسو ورځو نه دا موضوع په منطقه کې بیا د یو قوي جنګ د دوو ایټمي قوتونو په منځ کې د جنګ ډېر غټ خطرات چې نن امریکې هم په دې باندې غږ کړی دی چې باید د حوصلې نه کار واخلي خبره دا ده چې د پاکستان چې کوم قوتونه لکه څنګه چې بلوچستان اشاره ورته وکړه کوم قوتونه چې هلته د دینه مخکې د نوي نه 1990 کال نه تر 1990 پورې دا قوتونه د لشکرې طیبه لشکرې جنګوي دا قوتونه د دې کوم هلته چې اسلامي تنظیمونه لري د دې تنظیمونو چې کوم جنګي نیټورکونه ول دا په دې منطقه کې فعال ول بیا دا و چې د 1990 نه بعد دې قوتونو بعد حساب افغانستان کې جنگېدل او بیا دې د سره آهسته آهسته دا قوتونه لاړل په وزیرستان کې ځای په ځای شول او اوس په تیرو دوو میاشتو کې د بین المللي نړیوال قوتونو د فشار په وجه باندې چې په منطقه کې باید دې اپریشن وکړي نو دا اپریشن په نتیجه کې دغه قوتونه چې په دې ځای کې ول دا آهسته آهسته بیرته کشمیر او دې سرحداتو ته انتقال شول نو دا معلومه ده چې هلته د دې په منځ کې کوم سیز فایر چې سره شوی و چې باید یو بل منډې نه کوي نو دا قوتونه چې هلته بیرته ځای په ځای کېږي دا بیا هلته خپل پوزیشن معلوموي دا پوزیشن په نتیجه کې دا دغه شته چې نور به هم په دې سرحداتو کې چې کوم د کشمیر دا کشمیر د فطر قصوره پوری دا سیالکوټ پوری په دې ځایونو باندې نور هم دغه تشنجات آیسه سره منځ کې کېږي یو خدا تقریبا د دې قوتونو هلته تک دي بل مهم موضوع دا ده چې د دې د فوج په رهبرۍ کې او د انډیا د فوج په رهبرۍ کې بعضي هغه بیوروکریټان موجود دي چې هغه د دې جنگ هلته که چېرته د سولې خبره راشي نو د دې خلکو چې کوم کاروبار په منطقه کې په جنګي لحاظ باندې دی دا قوتونو دا دغه وي چې بیا دغسې یو حالت سره جوړ کړي چې د کرپشن دپاره دواړه قوتونه په پاکستان په فوج کې کوم حاکم ګروپ دی یا په انډیا کې چې کوم ګروپ دی هغه د دغه کرپشن دپاره د لارې هوارېدو دپاره دغسې تشنجات بیا په سرحداتو کې شروع کړي او درېیم دغه دا دی چې په منطقه کې یو قوت موجود دی هغه قوت واقعا چې د هغه نه د پاکستان چې کوم پالیټیشن دي هغه هم رنجوړي او هلته مدني سازمانونه چې هغه هم رنجوړي لکه څنګه بلوچ اشاره ورته وکړي چې هلته بلوچ دي هلته دا
مدني چې کوم تنظیمونه دي سیاسي چې کوم تنظیم لکه عوامي نېشنل پارټي دا وو رهبری هلته دغه شو دا وو رهبری تقریبا په تیرو نو کلو کې هلته شپږ سوه نه اضافه تر د دې سیاسي تنظیمونو جمهوري چې کوم قوتونه دي دا وو رهبری هلته په مختلفو شکلونو باندې د بیان تللی دی او دا هم همدغه قوتونه چې دا قوتونه چې کله کله د وزیرستان سرحد ته لاړ شي کله د باجوړ سرحد ته لاړ شي او کله د بلوچستان سرحد ته لاړ شي او کله د کشمیر سرحد ته لاړ شي دا دا دي نو بدبختانه دا جنرال صاحب سره څومره باندې جنرال صاحب وایي چې پاکستان پوز وړي یا د پاکستان حکومت وړي چې دغه جنگي ډلې چې په پاکستان کې شتون لري او دغه ډلې چې هلته شته دي دغه د پاکستان حکومت او د پاکستان پوز هم نور ستړي دي وړي چې دغه ډلې له ځان سره یوځای کې د هند په مقابل کې ودري دغه سیاست د پاکستان سره ډول ارزوي آیا دا حقیقت ده خبردار چې په د دې په اندازه کې مامور کار وکړي چې په دې د دې په جمهوریت قوتونو کې د دې په نظامی قوتونو کې یو درېم قوت موجود دی چې دا وو په اندازه کې نه فدا د دې دغه تشنجاتو کې دا وو نه فدا درېم قوت هغه دی چې هغه بیوروکراسي هغه اسټابلیشمنت دی چې هغه د پاکستان جمهوریت حکومت هم ډایرکشن ورکړي دا وو مدني ټولنه هم ډایرکشن ورکړي دا هغه نظامی قوتونو هم ډایرکشن ورکړي هغه قوتونه نو هغه قوت واقعا تر دا د ضیاءل حق نه تر نن ورځې پورې دا په منطقه کې نه د هغه د جمهوري قوتونو مهار که نه مدني سازمانونو مهار که اوس لږ دا د میډیا په ذریعه باندې لږ مهار شوی دی خو هغومره نه دی چې هغې په منطقه کې دغه چې کوم جنګ دی یا کوم دغه چې کله په یو سرحد منې کله بل سرحد منې بدبختانه همدې شي دا دی چې دا اوس زه چې راتلم خبر مې ترلاسه کړه چې په کوټه کې د کوټې تقریبا ډېر پوټیزیام دغه کې پاچا خان چوک باندې هلته یو ډېر قوي دغه وشوله چې هغه هم دې قوتونو هلته دغه قبله کړې ده دا دی چې اوس دا دی چې په منطقه کې چې کومه رهبري ده دا هغو دپاره په کار دا دی چې په دې په تیرو غلطو پالیسیو باندې لکه څنګه چې تاسو عرض وکړه هغه پالیسي چې هغه د جنگ پالیسي ده هغه پالیسي چې هغه د قتل پالیسي ده هغه پالیسي د ترو پالیسي ده هغه پالیسي چې په منطقه کې د لوږې پالیسي ده هغه منطقه هغه پالیسي چې په منطقه کې د خلکو د بې وزلۍ او د خلکو د هجرت زیره ګرځي دغه پالیسي هغه د نظامي حکومتونو چې کوم مارشالا ویلته دغه شي هغه پالیسي دفن کړي او دا د دفن کېدو پر اړه باندې یو نوی باب دی په منطقه کې کارپوهان په دې نظر دي چې پاکستان ډېری وخت د خپل پالیسی د نورو په لمسا د نورو په غوښتنه مختلف بدلونونه پکې رامنځته کوي په کور دننه او همداراز د ګاونډي هیوادونو سره په اوسني حالاتو کې دغه ډول پالیسی چې دوی جوړوي کله په افغانستان باندې توغندي راتوي او کله هند ته مخه کوي او کله د افغانستان په کورنیو چارو کې لاس وهي او کله په کور دننه خلکو ته هغه لازم حقوق نه ورکي په ځانګړې توګه په قبایلي سیمو کې پښتنو ته بلوچو ته او همداراز کوم مهاجر چې په سند کې پراته دي دا به پالیسي وایي دوی د نورو لخوا نه اخلي او بیا په خپله سیمه کې یا په خپلو ګاونډي هیوادونو په وړاندې تطبیقي دا پالیسي دوی ته څوک جوړي او څوک د چا په لمسه دي دا کار کوي نو ما مخکې عرض وکړ چې هغه درېیم قوت چې هلته موجود دی چې هغه د دې ټول قوتونه هغه په دې باندې پوهېږي خبره دا ده چې که د بلوڅو قتل عام دی که د پښتنو قتل عام دی که هلته د مهاجرو په کراچۍ کې دغه دی او که دغه سلسله د ډیویژن هزاره ډیویژن ته هم دا خبره رسېدلې ده دغه قوتونه دا کوم چې موږ وایو چې کله وزیرستان ته لاړ شي کله مظفرآباد ته کله چې دا قوتونه ټول د جنوبي پنجاب دي دا مظفرګڑھ کوټه دو د دې مناطقو دغه دي نو دا چې هلته هم د ازادۍ تحریکونه دي خو فعلا هغه د ازادۍ تحریکونه چې په هغه په د سراکی صوبې په نامه باندې هلته هغو جدوجهد کوي یا هلته د ازاره صوبې په نامه باندې چې کوم جدوجهد کوي دا هغه دغه دي چې د دې هغه غلطې پالیسۍ دي دا غلطو پالیسۍ په نتیجه کې دغه صوبه سند نام بلوچستان نامن خیبر پختونخوا نامنه نو دغه سلسله موضوعات چې اوس دي دا پنجاب ته ما دې راورسي چې دا د کشمیر موضوعات دي دا سیاسي سبا دا جنوبي پنجاب او دا به لاهور ته دغه کیږي دا تقریبا دا اوس هلته د هغه ځای چې کوم مدني حرکتونه دي اوس سندیانو او دا هغه ځای چې کوم مذهبي یو ډېر لوی قوت دی دا ډاکټر طاهر القادری په نامه باندې دې خلکو تقریبا دا اوس الټیمیټیم ورکړ کېدی چې یو ساعت بعد هغه د حکومت نه جدایي اعلان کړي په همدې دغه مندي او هغو تقریبا لانګ مارچ شروع کړی
د لانګ مارچ په خاطر منی او دا د اسلام آباد لپاره ډیر قوي ضربه یو پتیرو شپیتو کلونو کې پاکستان د دغه قوي سیاسي نظامی اقتصادي بحران سره نه دی مخ شوی لکه اوس او موږ د پایس د یو امسایا ملک مګر او ته دا همیشه پیشنهادونه درته راځو چې یو ته وړاندیز څه شه دا موږ به څه وکړو چې مناسب تر ازو مناسب د پاکستان اوسنی حالت ته په کتنې سره دا وی د ملکی حکومت او همدارنګ د فوج ترمنځ کومې لوی ستونزې پرتې دي پاکستان اوس آزاد سی بوی چې په اقتصادي ډګرونو کې سیاسي ډګرونو کې لډېر ستونزې سره مخامخ ده تاسو یالت د پاکستان دنن حالات څه ډول ارزوي الته کومې لوی مهمې ستونزې دوی لري چې اوس دوی ورنستړي دي پاکستان د دوه خو ځخه ډېر سخت ستړي دي فعلاً یو خو د بلوچستان مسله ده چې تقریبا بلوچستان مسله اوس دنیا کې هم شکل د بینملي غوړه کړې دي او څونه په امریکای کې څو غونډې وسولې شو امریکایانو هم د بلوچستان د ازادۍ نه